क्लास 9 मैथमेटिक्स कोर्स چې کوم دی د هغې شروعات مونږ نن کوو د چپټر 1 نه د کلاس 9 ته د کلاس 10 د فرست ایئر او د سیکنډ ایئر انشاءالله د دې څلور کلاسز میتھمیټکس کوم سبجیکټ چې کوم دی هغه به مونږ په د یوټیوب چینل باندې کور کوو. نو د کلاس 9 نه سٹارټ اخلو. لومړنۍ ویډیو د انټروډکټري ویډیو د انټروډکشن به موږ پکې د دې سبجیکټ سره ریلیټډ وکړو چې یاره سبجیکټ موږ څرنګه کور کوو او د دې سره سره به د چپټر 1 انټروډکشن وکړو چې یاره په چپټر 1 کې چې کوم دی موږ سره کوم ټاپکس وغیره چې راځي نو هغه ټاپکس به پکې کور کوو. نو دا چې کوم دی نو د کلاس 9 میتھس چې کوم دی هغه به په ډیټیل سره چې کوم دی د چپټر 1 نه واخله د بک د لاسټه پورې په دې کې به چې کوم دی نو ایکسرسایز کوېسچن یې پکې هم کور کېږي او مینلی به تیوري کور کېږي. د دې نه علاوه چې کوم دی نو د کلاس 10 میتھمیټکس شو یا د فرست ایئر د سیکنډ ایئر او د سیکنډ ایئر نو د هغې لپاره به چې کوم دی نو مختلفې لیکچرې به بیا ریکارډ کېږي. نو فی الحال شروعات چې کوم دی نو هغه د کلاس 9 د میتھس نه چپټر 1 نه اخلو. نو چپټر 1 چې کوم دی نو هغه به مونږ کور کوو په ډیټیل سره. نو دا اوس یو انټروډکټري لیکچر دی، یو شارټ باندې ویډیو به وي د چپټر 1 د انټروډکشن لپاره. نو دا چې کوم دی د کلاس 9 میتھس به مونږ سټډي کوو. لیکچر 1 چې کوم دی نو مطلب بالکل د پهله نه سټارټ دی نو بس لیکچر 1 نوم به ورته ورکړو. چپټر 1 نه سټارټ اخلو. د چپټر 1 چې کوم دی نو هیډینګ یې څه دی؟ میټریسز اینډ ډیټرمیننټس. نو په دې کې دا دوه چې کوم دی نو کنسپټس دي، میټریسز دی پکې او ډیټرمیننټس دی پکې. دا دوه کنسپټس په دې چپټر کې کور کېږي. نو په چپټر کې چې کوم دی نو مین ټاپکس چې کوم دي نو هغه ټاپک 1 چې کوم دی نو مطلب دې اتو ټاپکس چې کوم دی دا په دې چپټر 1 کې مین ټاپکس دي. نو اولنی ټاپک چې کوم دی نو هغه کنسپټ اف ا میټریکس چې یاره یو میټریکس چې کوم دی نو هغه څه ته وایي؟ میټریکس څه شی دی؟ دا ریپرزینټ کېږي څرنګې په دې کې چې کوم دننه نمبرز وي وغیره وي هغې ته څه وایي او د دې ډیفینیشن څه دی. نو په ټاپک 1 کې چې کوم دی نو هغه کنسپټ اف ا میټریکس دا به پکې موږ کلیر کوو. په دویم ټاپک کې چې کوم دی نو آرډر اف ا میټریکس چې یاره یو میټریکس چې کوم دی نو د هغې څونه آرډرز کېدلی شي، 2x2 میټریکس شو یا 3x3 میټریکس شو نو د هغې آرډر به پکې سټډي کېږي. بیا چې کوم دی نو په دریم کې ټاپکس of matrices. نو په دویم ټاپک کې څه شو؟ په دې کې آرډر شو، په دریم کې ټایپس شو او لې کې څه شو؟ کنسپټ اف میټریکس، د میټریکس کنسپټ. نو ټایپس اف میټریسز، میټریسز قسمونه چې کوم دي نو څو قسمونه دي او هغه قسمونه په دې کې کور کېږي. بیا څلورم نمبر ټاپک چې کوم دی نو ایډیشن اف میټریسز، سبټریکشن اف میټریسز، ملټیپلیکیشن اف میټریسز چې یاره دوه میټریسز دي نو هغه د یو بل سره ایډ کېږي څرنګې یا چې کوم دی یو میټریکس د بل میټریکس نه سبټریکټ کېږي څرنګې یا یو میټریکس موږ د ریل نمبر سره ملټیپلیکیشن دای کول غواړو یا چې کوم دی د بل میټریکس سره ملټیپلیکیشن کول غواړو نو هغې دپاره هغه کنسپټس په دې ټاپک کې کور کېږي. نو دې کې یو ملټیپلیکیشن راغلو، یو پکې سبټریکشن راغلو، یو پکې ایډیشن راغلو. پنځم ټاپک چې کوم دی نو هغه پراپرټیز اف میټریسز دي. په دې کې به د میټریسز پراپرټیز به پکې کور کېږي. په شپږم ټاپک چې کوم دی په دې کې به ډیټرمیننټس اف ا میټریکس د یو میټریکس ډیټرمیننټس څرنګې معلومیږي نو هغه به په ډیټیل سره کور کوو. بیا چې کوم دی اووم ټاپک سینګولر اینډ نان سینګولر میټریکس، سینګولر او نان سینګولر میټریکس، سینګولر میټریکس څه ته وایي او نان سینګولر میټریکس څه ته وایي نو هغه به په ډیټیل سره موږ سټډي کوو. او لاست ټاپک چې کوم دی نو هغه انورس اف ا میټریکس چې یاره یو میټریکس دی زموږ سره د هغې انورس به موږ څرنګې معلوموو. نو دا د دې مین ټاپکس دي د چپټر 1. نو انشاءالله دا به په ډیټیل سره په راتلونکي ویډیوز کې چې کوم دی نو دا به کور کېږي. په نیکسټ ویډیو کې چې کوم دی نو انشاءالله موږ ګورو دا درې ټاپکس چې کوم دي، کنسپټ اف ا میټریکس، آرډر اف ا میټریکس او ټایپس اف میټریسز. انشاءالله دا درې ټاپکس چې کوم دي دا په نیکسټ ویډیو کې کور کېږي. د هغې نه علاوه چې کوم دی نو مطلب د دې کنسپټ دا درې ټاپکس به هم کلیر کېږي او د دې سره ریلیټډ په ایکسرسایز کې چې کومې کوېسچنې دي د هغې نه به کوېسچنې هم سالو کوم. د دې سره سره په تیورۍ کې کومې اګزامپلې دي یا د دې سره ریلیټډ چې څونه تیوري ده نو هغه تیوري به انشاءالله کور کوو په دې کې.
نو دغه رنګه چې کوم دی نو چپټر 1 به زموږ د اتو ټاپکس په دې سره به د اختتام کیږي. نو دا ګورو چې مطلب د هغې د ویډیوز لینث څومره راځي یا چې کوم دی نو څومره ټاپکس په یوه ویډیو کې کور کیږي. نو کوشش به دا کوو چې مطلب ویډیوز چې کوم دی نو هغه ډېر زیاتې لینتي نه وي، مطلب شارټ ویډیو وي او کنټینټ چې کوم دی نو هغه پکې زیات وي او چپټر چې کوم دی نو هغه دې کې ایزیلی کور شي. نو ان شاء الله دغه رنګه چې کوم دی د کلاس 10 لپاره هم چې کوم دی نو هغه به هم شروعات بیا کوو، یا د فرست ایئر او د سیکنډ ایئر لپاره هم ان شاء الله د ویډیوز شروعات وکړو. نو ان شاء الله په ډیټیل سره بیا نورې ویډیوز راځي، په ډیټیل سره چې کوم دی نو په هغې کې د میث سره ریلیټډ چې څونه ټاپکس دي یا څونه چپټرې دي یا څونه کنسپټس دي نو هغه به په نیکسټ ویډیوز کې انشاءالله کور کېږي. نو ویډیوز چې کوم دی نو هغه تاسو داسې کولی شئ چې مطلب په ډیټیل سره مطلب چې وګورئ یاره په کومه ایریا کې چې کوم دی نو هغه مونږ کمزور یو او هغه ایریا چې کوم دی نو کور کول غواړئ نو هغې دپاره به ډیټیل ویډیوز وي، مطلب هرې ویډیو ته به نوم ورکولی کېږي. مطلب دا د چپټر 1 چې کوم دی نو لیکچر 1 دی د کلاس 9 میتھس دی، یا چپټر 1 چې کوم دی نو لیکچر 2 شو یا 3 شو یا 4 شو، څونه لیکچرو کې دا کور شو انشاءالله هغه په ډیټیل سره په ترتیب سره هغه لیکچرې وي. او د دې دپاره به بیا چې کوم دی نو طریقې کار دا وي چې مطلب یو چینل دی نو په هغې کې به 4 پلی لیسټ به پکې جوړې کړو چې مطلب یو پلی لیسټ بیا د کلاس 9 دپاره وي، یو به د 10 دپاره وي، د فرست ایئر یو د سیکنډ ایئر دپاره. نو بیا چې کوم سټوډنټ یا کوم ټاپک څوک د کلاس 9 میتھس چې کوم دی نو کور کول غواړي، څوک د 10، څوک د فرست ایئر، څوک د سیکنډ ایئر چې کوم میتھس کور کول غواړي بس هغه پلی لیسټ به سیده ځي او هلته کې هر کوم چپټر کې کوم ځای کې ورته مسله ده نو هغه مسله به هغه انشاءالله حل کېږي. او کوشش به کوو چې انشاءالله کنسپټس پکې کلیر کړو او باقي د انیشیل ویډیوز نو کېدای شي د دې کوالټي داسې ښه نه وي یا چې کوم دی نو نور څه لږ ډېر کوتاهي پکې زما د سایډ نه راشي نو د هغې زه بخښنه غواړم، معافي غواړم او باقي چې کوم دی کوشش په خپل پوره کوم انشاءالله چې ټاپکس وغیره چپټر وغیره پکې ټول کول شي. نو د نیکسټ ویډیو لپاره چې کوم دی نو موږ به سټارټ اخلو په نیکسټ ویډیو کې کنسپټ اف میټرکس او آرډر اف میټرکس او ټایپس اف میټرکس. دا درې ټاپکس چې کوم دی نو دا به کور کوو په نیکسټ ویډیو کې. نو نیکسټ ویډیو ورسره ضرور وګورئ.